أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. صدق الله العظيم. سورة النمل شلما سپارا بحثی نمبر آیات. دا قیامت نمخ کے حرم شریف سرا نزدے کوہ صفا باندبا یو عجیب قسم زناور اللہ پاک پیدا کی. او دغ زناور بد خلق سرا خبر کی دزمک نبرا اوزی دا دا قیامت نزدے علامہ دا. او دے زناور تا اللہ یو پویا باور کری وی نو رشتینی مسلمان بم پی جنی او کافر بم پی جنی او منافق بم پی جنی. او ہر سڑی لے با پتندی علامہ لگئی چی دا مومن دے او دا کافر دے. دیتا دابۃ الارض وی دابۃ الارض دزمکی زناور. پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی تر اغ وقت تب قیامت نہ قائمی گی تر سوچ تاسو لس نخ مخ کی لیدلی نوی لس علامی با مخ کی اوی نے علی با قیامت رازی. نمبر ایک نور بد مغرب نہ راخی جی دا مغرب نور را اوخت دا یوال عمل قیامت. دویم یو قسم لگے با را پیدا کی گی دخان. او دریم دابۃ الارض دا دزمک نہ یو زناور اللہ پیدا کی. سلورم یاجوج ماجوج بروزی. پینزم عیسیٰ علیہ السلام بد آسمان نہ راکوزی گی. شپگم دجال ب پیداشی. او اوم اتم نہم عزمک بچو خلق ب پک ننوزی. یو مغرب کے عزم کچوی خلق ب ننوزی. دویم مشرق کے او دریم پجزیرۃ العرب کے. یو قسم اور با را پیدا کی گی دا عدن دا علاقے نہ برا اوزی او دا خلق بشڑی میدان حشر تبے بوزی. نہ چروزوی اور با بلی دے خلق کو پسیب و خلق بت منڈے ہوئی. چشپشی اور با قلار شی خلق بشپ قلار تیرہ کی سار پاسی شاہ تو پس اور بیا ب لگی دلی ہوئی نسغلئی وے میدان حشر تبے بوزی. نو دا لس علامے دا بخکار کی گی. اس دی حدیث نا دا معلومی گی کہ او زناور برا اوزی دزمک نبا یو زناور را پیدا کی گی کہ اغیت دابۃ الارض وی. نو دا عام و زناور و پشانتے پیدائش بینی چی دا مور و پلارا پیدائشی بلکہ دا دزمک نبا را اوزی زمکا با اوچوی او دا زناور با تیروزی. او کم زی زمکا وی وی دا دا کوه صفا سرا دا صفا غر سرا زمکا اوش لیگی او زناور تیروزی دا سر خور سندی.
بیا به خلق تختی. نو چې کم مؤمن دی دا زناور به پسې ورشي، هغه له به مخ چمکدار کی لکه د ستوري به مخ ځلیږي، او د کافر په تندي به د کفر نشان ولګی کافر، او څوک ته تختیری نشي. یو سړی به ته وتختی او په جومات کې نیت اتړي، وی اوس مونځ کې اوس پر دې مونځ پېژنده اوس مونځ کې کافره په تندي به ولګ کافر ولګي. دینه پس امر بالمعروف او نهی عن المنکر کار به ختم شي. بس مخکې چې کم مسلمان دی هغه مسلمان، او چې کم کافر پاتې و اکافر، دینه پس نور نه مسلمانیږي. او دا زناور به د خلکو سره خبرې اوم کوي. کما خبر بکی و ان الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون، دے خلق خدا اللہ پا آیاتو نبانے یقین نکو. دے زناور پا دے خبرو بانے با عام خلق با پی پوئی گی، چی دے خبر کئی نا خلق پی پوئی گی با. دی زناور کې مختلف رنگونه دي. دابة الارض مختلف قسم رنگونه دي پکې. لکه یشتا د څلورو خپو زناور دي. گیره به وی لکه د سړی په شانتی گیره به وی. سر به د غوی په شانتی وی، سر د غوی، سترګې د خنزیر په شان، غوګونه د اتی په شان، سینه د زمری په شان، رنگ د پلان پشان، او لکه به داسې وي لکه د ګډ لم، خپې به د اوخ پشانتی وي، او هر پیوند ابا دولس گزی. د موسی علیه السلام امسا به ورسره وي، د سلیمان علیه السلام مهر به ورسره وي. هر مؤمن لبا د موسی علیه السلام په امسا په تندی باندې یو نخه کوي، او بیا به هغه چمکدار وي. او کافر لبا د سلیمان علیه السلام مهر راوالی، او په تندی به ول اولګی مخ به تور شي، او خلک به پیژني چې دا کافر دی. او دا زناور با مؤمن ته ای فلانیا ته جنتی، اے فلانیا ته دوزخی، یا فلان انت من اهل الجنه، یا فلان انت من اهل النار. اذا وقال قول عليهم، په دې خلکو دا قول ثابت شو دا جنتی دی او دا دوزخی دی. خبرې به کوي او په ټوله دنیا به ګرځي، او د ټولې دنیا خلکو ته به علامه ورکوي. د ټولې دنیا خلکو باندې مؤمن لا هم رسي، او کافر له به هم رسي، هر چا ته خپله د نوم نښه به ورکوي. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا، هر کله چې واقع شي قول په دوی باندې، په چا د مؤمن قول واقع شي، په چا د کافر، په چا جنتی، په چا دوزخی، اخرجنا لهم دابة من الارض،
من برا اوباسو لهم دا دید پارا دا بطم من الارض یو زناور دزمکینا تو کلموهم دے خلق سرب خبر کی ان الناس کانو بے آیاتنا لا یوقنون تے دے خلق زمان پا آیاتنو بانے زمان پا نشاناتو بانے یقین نکو ویوم نحشرو ونوم نحشرو من کل امتن فوجن فکمارات سے من برا جمکو من کل امتن لہریو فرقینا فوجن یوڈلا من مند اغچانا یکذبو بے آیاتنا چی نسبت دا دروغو بے کو آیاتنو زمنتا فهم یوزعون ندیبا را جمکو لیشی ندیبا جماعت بندی کو لیشی فهم یوزعون میدان حشر تا چی دا خلق راجم شی نو دا با دیر زیاد گن تعداد کیوی خوارا وارا مختلف سوک مخ کی سوک رستو نو چی دا کم مخ کی وی ادرے گے چی دا رستی مرگری تاسو تا رو رسی گی او یوزے شی نو مختلف جماعتون یو بلتا ادرولی بشی یوزعون دا وضع نمشتق دے پا معنی دا منی کولو دی با منی کولیش ادرے گے چی دا نور خلق دل رو رسی مخکنی با رستانو تا ادرولی شی او بعض حضرات وی چی وضع پا معنی دا دفع دے یعنی دکی با ورکولی شی فهم یوزعون دے کافر با دکی ورکولی شی پا بیزتے باندے با بیرا جمع کولی شی پا دیکو دیکو بے دوزخ تروانی فهم یوزعون پس دی برا جمع کولی شی یا دوی با دیکلی شی و یوم نحشرو پا کمرس چمنگ برا جمع کو من کل امت فوجن دا هر فرقین یو یو جماعت من من دا اغچانا یو کذبو بے آیاتنا چی نسبت دا دروغو بے زمان آیاتونو تکو فهم یوزعون ندی برا جمک ولی شی یا دی با دیکلی شی را جمکولی بشی منکولی بشی مخکنی رستو تا یا دا دوی با دا بی عزتی دا پارا دوی لدیکی ورکولی شی حتی اذا جاؤو تردی چی دوی راشی حاضر شی نو قال اکذبتم بی آیاتی اللہ بوتا فرمائی اکذبتم بی آیاتی آیتاسو زما دا آیاتنو تکذیب کرو زما آیاتنو تم دروغ جنویلیو ولم تحیطو بیها علما آتاسو پاغی باندے احاط دا علم نو کرے زانم پی پوئی کرے نو اما دا کنتم تعملون او کبل سکارم کرےو تکذیب دا آیاتنو دا یو گناہ دا یو آیات نمنل یو گناہ او پا دا آیات سوچ فکر نکول توجہ ولا نور کول بس بے سوچ بے فکر ہوئی سدی آیات تے وی لے رہے کنے میرے خواہ نمنم نو لگ سوچ خفیو کر دے آیات کی سدی نتا پہ سوچ فکر مونک او سمدستی دیوی چھے نمانم اخوا کا قرآن نے حدیث دے نمانم نتا بے سوچ بے فکر دفع کول لرے کول انکار کول دا دے دوے مگونا شلا نتا اللہ دا آیاتنو تکذیب زان لیو عظیم جرم او گناہ خصوصا چھے فکر پکے نکے توجہ وطا نکے او بغیر دا سوچ فکر تکذیب کے دا دویم جرم ولم تحیطو بها علما او تاسو پدے بانے زان پوئے کرے نرے اما ماذا کنتم تعملون او کتاسو بلس عمل کاؤ
دا پوئے کوشش دے نو کرے نو تکذیب دے کرے دے یاد آو آیا چھ بل سرے کول سرادہ سوچا دے تکذیب کرے دے کہ بلا سوچ وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا واقع شوی دے پدوی بانے قول پا سبب دا ظلم دا اللہ دا طرف پدوی دا عذاب قول واقع شوی دے بما ظلمو پا سبب دا ظلم کولو دا دوی فهم لا ينتقون ندی با خبرم نشی کولے دا دوی دا شرارت یقینی ثبوت با موجود وی اتمام حجت پی شوی دے اوز دا اتمام حجت نرست دے ملامت سوئی لیشی حیث عذر پیش کولی نیشی فهم لا ينتقون نو پس دی خبری نیشی کولی علم یرو انا جعلن اللیل لیسکنو فی آیا دی کتلی ندی او علم یرو آیا دی کتلی ندی انا جعلن اللیل چمنگا جوڑا کرے دا داشپا لیسکنو فیه چی دوی پک سکون و آرام حاصل کی شپا دے دا پارا دا چی بندہ پا دے کے آرام حاصل کی والنہار مبصرا آیا دوی کتلی ندی چی منگا جوڑا کرے دروز مبصرا دلی دو چی ہر سپک اخکاری کاروبار پک کے ان فی ذالک لآیات لقوم یؤمنون بے شک پا دے کے نشانات دا رب دی ان فی ذالک لآیات بے شک پا دے کے نشانات دی لقوم اغی قوم دا پارا یؤمنون چی ایمان روڑی واضح نشانات شپا اور رضا پا دے بانے سوچ فکر اکا دیکھے بعث بعد الموت ام ثابتی گی چی اودشی نو مرشی چی جمدیشی سار راویخشی بیا جمدیشی فدق شانت جن او مرگ او دا شپی تیاره دا دروز رنا دا دا دی تیاره نرستو رنا رازی نو که پچا دا گناهونو تیاره دا او دی توبو باسی نو دا نیکه و دا هدایت رنا پی رازی خوب دا مرگ علامه دا یو نمونه دا او دا دینا پس بیداری دلی دا دنیا دا ټول خلق دا اس اودلی چی مرشی دی با بیدار شی قیامت که با عرص پقپل استرگو وینی رنا بی بیا با عرص وینی اسی نوینی و یوم ینفق فی الصور پک مرض چشپیلے که با پوکی اوهلی شی ففزع من فی السماوات و من فی الارض پس او با یریگی گبراہٹ براشی ففزع او بیریگی من فی السماوات و من فی الارض اغا مخلوق جی اسمانونو کی دے او کپزمک کی دے الا من شاء اللہ مگر اغا سوک بدے گبراہٹ نبچوی شاء اللہ جی اللہ اغواری کم خلق جی اللہ اغواری دے گبراہٹ نبا اغا پا امن بانوی ففزع پس پریشان بوی یریگی با من فی السماوات والارض من فی السماوات اغسوک چی اسمانونو کی دی و من فی الارض او اغسوک چی پزمکو کی دی دا ٹول با او یریگی ففزع او با یریگی فزع پزیبانی بل آیات کی دی فصاعق من فی السماوات بے ہوش بشی فصاعق بے ہوش بشی دا دوار آیاتنا دا رومبنیش پیلے سرا تعلق لری شپیلے چو والی چین اول با یو قسم یرا او گبراہت راشی پریشانی نو بیا با بے ہوش شی نا آخر کے با مرشی رومبنیش پیلے را اول او یری دل پریشان شو بیا بے ہوش شو بیا مرشو
او بعض مفسرین وی ده دی آیات تعلق دوی مش پیلی سره دی چه ده دوباره ده پس ده مرگ جمدی کیگی او شپیلی والی شی نو ده طول مری با جمدی شی بیا آیات مطلب داره چه جمدی شی نو او بیاریگی چه ده مری ده جمدی شی میدان حشر که ادریگی دق وقتی او گبراهت او یروی ففزع من في السماوات ومن في الأرض. بعض حضرات فرمائش پیلے با دری زلوالی شی رنبنے نفخا نفخ فزع لگبراہت شپیلے با والی شی طول پریشان دویمش پیلے نفخ سعق بے ہوش بشی عمر بشی او درې مش پیله د حشر او د نشر ده د دوباره جمدی کېدو ده. خو آیاتونو نه او احادیثو نه دوه شپیلې معلومیږي. او د دواړو شپیلو په منځ کې څلوېښت کاله زمانه وي. لومبنۍ شپیلې ووالی شي خلک مړه شي، دویم ووالی شي بیا جمدي شي، دې کې منځ کې څلوېښت کاله دي. الا ما شاء الله پټولو به گبراهټ او یره راضی، مگر هغه څوک چې الله اغواړي د دې یره او د گبراهټ نه به بچ وي. ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي وی حدیث مبارک کړي چې دا نه یریږي الا ما شاء الله، چې دا قیامت او د شپېلې او د یره نه بچ دی دا څوک دی؟ وی دا شهیدان دی، په دوی به گبراهټ نه وي. دوباره چې پس د مرګ جمدی شي دوی به یریږي نه. سعید ابن جبیر رحمت الله علیه فرمایي وی دین مراد شهیدان دی چې میدان حشر کې توره په لاس د عرش چاپېره به ولاړي. دنیا کې مجاهد دی التم مجاهد توره وسره ده. بعض علماء فرمائی چې دا د یری نه بچتی نو دا پیغمبران دی، ځکه چې دوی د شهیدان نه خو درجه کې نورم اوچت دی. سورة زمر کې الله فرمائی ونفخ فی السور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء الله. دغه ځای کې د فزع په ځای باندې فصعقا بے ہوشی دا الا من شاء الله. پدے کے استثناء شوی دا بعض خلق اللہ لدے گبراہٹ نہ بچ گئی. اگر سوگ دی نوی جبرائیل میکائیل اسرافیل عزرائیل او حملۃ العرش رضی اللہ تعالی عنہم دا خاص فرشتی دی. پړومبنیش پیلے دوی نمری ټول مخلوق بمړ شي ادوی به نمری، جبرائیل میکائیل وغیرہ او حاملان عرش دوی بمړ نشي الا من شاء الله. بیا برست دوی په نمبر نمبر باندې مری با جبرائیل میکائیل اسرافیل عزرائیل ار یو په خپل خپل نمبر کې وفات شي. نبی بیا صرف یو الله پاتی نور ہے سوک بمنی. و یوم ینفخ فی السور پک مرض بانے چش پیلے کے با پوکے والی شی ففزع من فی السماوات و من فی الارض پس او به یریږي او پریشان بشي من هغه مخلوق فی السماوات چې اسمانونو کې دی و من فی الارض او هغه څوک چې په ځمکو کې دی الا من شاء الله، مگر هغه څوک چې الله اوغواړي هغه به د دې یری نه بچ وي. و کل اتوه داخرین دا ټول به الله ته راځي عاجز. و کل اتوه ټول به راځي الله ته داخرین عاجزین.
وترى الجبال تحسبها جامدة تبويني دي غرون لرا تحسبها غمان بپك جامدة چدا ولار دي پا دنیا کے لئے پدا غمان لچدا غر اڑو دخوزے دو دینا دیر مضبط تے پا قیامت کے با اوی نے چھ دا غر دے چھ زرے زرے بشی لکہ وہلی شو مالوچ کل اہن المنفوش او پا ہوا بانے الوزی زرے زرے الوزی تو اے غر دا خوزے دو نہ دے غر لارو خوزے دا زرا زرا شو پا دنیا کی وی نے یا دا قیامت پر از بتوے چھ دا غر خو ولار دے تپی پوئی گی نا غر وان دے لکہ دا غٹ غٹ اوریزے چھ پدے اسمان کی راجم ہوئی نو چھ تو تا خیال کہے نو تا تا ولار اخکاری چھ دا ولاری دی خو آقا ہوا پا مزہ مزہ روانے کری دی نو دیر سات پس اگو رے نو یو طرف تا زید اوریزے نو بالکل خالی دے زید دیر خالی پاتے شو دا اوریز خو مخ کتے لے دے اس پہ پوئی شو نو دا غرون با تا تا ولار اخکاری خو آقا با روانوی غرونا پزے ولار ندی وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً تب خیال کے پدے غرونو بانے وَتَرَ الْجِبَالَ تُوِنِ دے غرونو لرا تَحْسَبُهَا خیال پہ کے جامدتن چدا ولار دی وَهِيَ تَمُرُّ او دا غرونو چی دینو دا روان دی مَرَّ الصَّحَاب پشانت دا روانے دو دا اوریزے نا اوریز کتن کتا پخپل زی ولاړ اخکاری حال دانه چه غدیر تیز رفتار سرا هوا روانه کرده دا سه غد غد جسمونه چه ابتدا او انتها دا انسان دا نظر نه پناوی یو طرف تا حرکت کئی نو دیر تیز حرکت سر روانی خدا کتون که چه گوری نو دیوی دا ولاړ ده او چه کل بیا دا اسمان صحیصا کلوشی وی اوریز دا دیزی نا دوم را مخ کلار لا اگا مخ که بیا ولار اخکاری نو نور سات چی تیر شی بیا گوره نو نور دی خالی نورم مخ کلار لا چه لر لار شی نو بیا حرکت محسوس شی نو خلاصه دا چه دا غرونا تا تا با جامد او کلک پزه ولار اخکاری و حقیقت کے دے پا حرکت کے دے غر الوزی تمر مر صحاب دا گر زیدل دا غر دا دا قیامت پر ازبانی دا اوریس پشانت روانی وی دا دیغرون دا قیامت پر ازبانی مختلف مختلف حال لے اذا دکت الارض دکن دا از مکه با اوٹا کولی شی زره زره بشی نو دیکی دا غرونم زره زره شو دا یو حال غرون اوٹا که دل پودر تی جور شو و اذا زلزلت الارض زلزالها دی از مکه بانی زلزله براشی نو و تکون الجبال و کل عهن المنفوش دا غرون با داسی شی لکه رنگینا و هل شوی وره رنگینا و هل شوی وره غرون سسپین دی سطور دی سزیر دی سبرگ دی دا طول زره زره شو مختلف رنگونه یو بل سره گرد دی روان دی پا هوا روان او و تکونو سما او کل محل و تکونو الجبال او کل احنه اسمان با تکسر شی لکه دا سر سرمنه او دا غرونه چی دی کل احنه دا رنگی نواله غنده بشی و بسطت و بسط الجبالو بسن فکانت هبا ام منبثا غرونه با زره زره کریشی او وابلو زولیشی زره زره بشی دا زره بخوریش قل ینصفها ربی نصفا اللہ بدا قرون زره زره کی گرد غبات پشان بوالو زی
نو دا غر مختلف حالات بھی قیامت پہ کی ترل جبال تحسبها تب وین دی غر لرا تحسبها خیال بپے کے جامدتن چ پزے ولار دی وہی تمر مر الصحاب دا اوریا دے پشان پہ ہوا با نروان نی دیش پیلے والو سر دا ازمکہ با اوارشی نہ با پکی کندوی نہ با پکی اونوی نہ با آبادیوی نہ با غرونوی یو اوار تختبی قل ینصفها ربی نصفا فیذرها قاعا صفصفا اللہ بزمکہ بالکل ہموار تخت کی لا ترا فیها عوجا ولا امتا نہ پکے کوگوالشتا نہ پکے کندشتا نہ پکے لڑ غرونشتا کوگوالم پکی نشتا دا کار بسوک کئی دا یو اللہ سن اللہ الذی اتقن کل شئین دا کاری گری دا اللہ دا اتقن کل شئی اگا اللہ چی ہر شئی مضبوط او مستحکم جوڑ کرے دے وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً تَبَوِنِ غْرُنُ لَرَا تَحْسَبُهَا خِيَالْ بَپِكَ جَامِدَةً چِكْلَكُ لَعْدِ وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ الصَّحَاب او دا غرون روان دی پشانت دا روان دو دا اوریزی سنع اللہ اللذی اتقن کل شئی دا کاری گری دا اغی اللہ دا چی ہر شئی مضبط و محکم کرے دے انہو خبیر بما تفعلون بے شک دا اللہ خبردار دے بما پا اغصبان دے تفعلون چی تاسو کم کار کوئے من جاء بالحسنتے فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا چاچ روڑ لے ونی کی من جاء بالحسنتی من فعل الحسنہ دا سنوی چاہ نیکی اوپر نیکی کول خو آسان کار دے خو آخرت نیکی اوڑل دا گران کار دے دیر نیک عمل بیو انسانو کی پردی غیبت اکڑے پردی حق والے دے آخرت تا دا نیکی نشی اڑے چی نیکی دے اکڑا ریا دکلاوا لا پکے اونشلا لچا حق دے ندے والے ایمان در کے مضبوط تے عقیدہ دے مضبوط را اس با آخرت تا پوری وزی نو نیکی کول احسان خو آخرت تا پوری وستل و اڑل دا گراد من جاء بالحسنتے چاچ روڑ لنیکی فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا دَلَدَ دِينَ كَيْنَ بِهْتَرِينَ بَدْلَ اللَّهُ وَرْكَي کم از کم دا یونے کے لس بدلے ورکی او دا بدلے بیا ختمی گی نا او کہ اخلاص پا کے زیادی نو یو پا سل یو پا وسوا یو پا بغیر حساب وَهُمْ مِنْ فَزَعِ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ او دوی دا گبرا حق دا دغیر وزینا پا امن بوی چی نیکی روڑلا نو لا يحزنهم الفزع الاکبر گبرا حق با پی نوی وَهُمْ مِنْ فَزَعِ يَوْمَئِذٍ دوی دا یرو دا گبرا حق دا دغیر وزینا آمِنون پا امن بوی وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَتِ اغا چاچ اخرت تروڑلا یو بدی گناہ اکڑے دا توبے ندے سنو آخرت تے یوڑا او کہ یو سڑی گناہ اکڑا توبے سنو آخرت تے یوڑا دل تپاتش ہوتی من جا ومن جا بی سیئتے چاچ روڑ لیو بدی فکبت وجوہم فی النار پس نسکور بکریشی فکبت نسکور بکریشی وجوہم مخون ددوی فی النار پا دوزخ کے حل تجزون الا ما کنتم تعملون تاسو تب بدل در نکریشی حل تجزون تا
تاسو ته بدله در نه کړی شي الا ما کنتم تعملون مگر هغه چې تاسو کوم عملونه کوئ نو دا هغه بدله بدر کیږي انما امرت ان اعبد رب هذه البلده انما امرت بشک ما ته امر شوی دی ما ته حکم شوی دی ان اعبد چې زه عبادت وکم رب هذه البلده د دې خار د مکه د مکه د خار د رب عبادت وکم الذي حرمها اغا الله چې حرمت والے جوړ کړی دی حرم مکه وله كل شيء او دې الله پاک د پاره هر یو شی دی یواز مکه نه هر یو شی د الله وامرت ان اكون من المسلمين ما ته حکم شوی دی چې شمه زه د تابعدارو د الله د حکم منونکو نه وان اتلو القران ما ته حکم شوی دی چې د تلاوت د قران وکم خلقو ته قران وورم فمن اهتدى هغه څوک چې په لار د هدایت شو فانما يهتدي لنفسه ځان د فائدې دپاره په هدایت شو ومن ضل هغه څوک چې گمراه شو فقل انما انا من المنذرين فقل پس ته ورته وفرمایه انما بشک خبره دا ده او بله نه ده انا من المنذرين زه خو د یرې اورونکو نه یم چې څوک منل نه کوي هغوی ته یره اورم وقل الحمد لله او فرمایه پیغمبر علیه السلام الحمد لله طول حمد سنا الله لرا سيريكم آياته زردت الله بو خيطا ستا خبل نشانات فتعرفونها نطبع في جنه دغ نشانات درب لرا الله ده تلقب القدرت نشانات خي تاتا الله ده تلقب القدرت نشانات خي فتعرفونها نطبع ده قدرت نشانات اوينه گرچا پیر نظر لگوا دا اللہ دا قدرت نشانات بیش میرے دی لگزان تا خیالو کنو پتا کم دا اللہ دا قدرت نشانات دی دا اللہ دا قدرت نشانات دا ہر انسان پدے بدن کی اللہ پاک اخی دی کدی خپل سترګو ته لږ فکر وکې نو ستا په دې سترګو کې الله پاک دیارلس کروڑه بلبونه لګولي دي په دې سترګو کې په یو سترګه کې دیارلس کروڑه بلبونه دي دا پړق پړق کوي بلیږي نو په دې ته دا مختلف رنګونه پیژنې په دې سترګو کې شپږ لکه بلبونه دي که دغه بلبونه دې مړه شو نو د تور سپین فرق به ونه کړی شي دې که څه بلبونه دي چې هغه بلبونه لګېدلي نو ته د فاصلې فرق کولی شي دا بعضې بنده چې د نظر کې فرق راغلي نو واړه واړه قدمونه اخلي او غټ قدم نشي اخیستی هسې نه چې ته درزو نه خورما لختې دی نو دې داسې لنډې قدم علي یا اوږد ناګانه لختي کې راپروځي دا د دغې بلبونو د سوځېدو وجه ده چې دې لختې نه پیژني په لختي کې پروځي دې په خپل خیال وایي ما قدم د لختي نه اقوا واغېشته د لختي منځ ته ورشي فاصله نه پیژني حجم نشي معلومې دی چې دا سیز غټ دی که دا سیز ورکوټ دی دا د شپږ لکه بلبونه دې کار پرېښوده نو دا دیارلس کروڑه بل په یوه سترګه کې دي او دیارلس کروڑه بلبونه دې بله سترګه کې دي وایه بل دې کله داخل کړی دی کنکشن الله نه دی کټ کړی بل درته راغلی دی او په هغې کې دې لیکلی دي چې ته به بل څنګه داخلی کم سیزونه چې الله حلال کړي دي هغې ته ګوره
او کم سیزونه چې قتل الله حرام کړی هغه تمګوره دقه بل لی. د بے حیاي سیزونه تمګوره نو تا بل داخل کړه، او که بے حیاي کارونه ته ګوري نو ته بل نه داخله. ستا بدن کې الله شهوت پیدا کړی دی، وسره د حیا پردم پیدا کړی ده، نو حرام او سیزونو طرف ته شیطان دعوت درکوي، نو د حیا پرده په سترګو واچوه نو بل دې داخل کړه. ستا په خولې کې جبه ده، دا هم د الله د قدرت یو نشانی ده. بهر ورته دوه دروازې د شونډو لګېدلې دي چې دا جبه دې خرابه نه شي. جبه د وینا کار در کوي، خبرې پې کوي، خو په دې ژبه کې درې زره خانې وړې وړې جوړې دي. نو چې خولې ته کوم شی ورواچې نو دغه درې زره خانو ته د هغې ذرات ورسېږي او دماغ لباټری ته ولېږل، فوراً د هغې ځای نه ریزلټ راغی. دا خولې کې چې کوم شی دی اچولې، دا خوږ دی، دا مالګیجن دی، دا پیکه دی، دا تریو دی، دا خوندونه ته په درې زره خانو د ژبې معلومې. که دغه خانې الله بند کړلې او دماغ لباسرې ته ستا ټیسټ نه رسېږي، نو که خولې کې دې خاوره واچوله، شګه دې واچوله، کاڼې دې واچو، مالګه دې واچوله، مټۍ دې واچوله، هېڅ پته نه لګي چې څه دې واچول. همدا ژبه ده، په ګېنټو ګېنټو په دې باندې ته تقریر کول لګیا یا. او که الله بند کړله، الله وایي زه در باندې خبرې نه کوم، زه ته خو یوکا. نو ستا په دې بدن کې دا د الله د قدرت نشانات دي. د ټول بدن کې ټیلیفون لګېدلی دی، 200,000 ټیلیفونونه ستا دماغ پورې رسېدلی دي، ستا په بدن کې دي. په ښه ګهره خوب باندې ورغلې، جور خوب کې پروت یې، په ځان خبر هم نه ګیر چاپېره څه حالات دي. ناګانه د خپې باندې یو میګې راغې، د قچې ګوتې سره کېناستو او چکې اولګو، د دغه ځای نه د نرو نرو رګونو په ذریعه باندې دماغ ته ټیلیفون وشو چې په دې خپه باندې خو څه شی ناست او چک لګی. یوه خپه باندې ټول بدن اوده دی، د دماغ نه د بل اړخ نه اډر وشو، بلې خپې ته یوې ورشه دغه ځای کې پی ویمږه ار څه شی چې دی په اودو باندې خپې دې دواړه ومږلې، میږې دې مړ کړ. خپو طرف ته اور لګېدلی دی، تو راغی د خپو تلې اوسوځېده، دماغ ته ټیلیفون وکړ، وی تو راغې سوځمه، د دماغ د طرف نه بل اډر راغې، د پلو ته وی دا خپه راکاږه لږ ساعت پس پر ته اوده پروت یې، د ځانه خبر هم نه ټیلیفونونه کار کوي. د دنیا د ټیلیفون بل چې نه کټکې، سړی راشي ټیلیفون در نه کټ کی، د دې بل تا کله ادا کړی دی؟ خو الله یو ورځ مو نوې ورځ را ټیلیفون در نه کټ کمه، یو ځل در باندې فرق راشي، فالج دی وی ټیلیفون یې در له کټ کړه. ژبه دې کار نه کوي، غوږ دې کار نه کوي، خوله دې کار نه کوي، لاس دې کار نه کوي، خپې دې کار نه کوي. او د دې بل دارې چې دا ټیلیفون درته الله دوه لکه لګولی دي، غیبت پې مه اوره، گانا بجانا پې مه اوره، چغلی پې مه اوره، ښکلې خبرې د شریعت پې واوره، بد دقه بل دی. سیوریکم آیاته فتعرفونها، زر دې چې الله تاسو تخی د خپل قدرت نشانات، نو فتعرفونها تاسو به پیژنې. وما ربک بغافل عما تعملون، نه دې ستا پروردگار بغافل نا خبره، عما د هغه څنه تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلاما على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.